The Adventures of Sinbad. The Fourth Voyage. Sinbad the Porter came again on the fourth night to listen to Sinbad the Sailor's story. Sinbad the Porter, مزدورکار سنباد, came again. یو ځل بیا راغی on the fourth night په څلورمه شپه to listen to چې واوري Sinbad the Sailor's story, د سنباد کشتیوان کیسه. After feeding his guests, خپل ملمنو ته د خوړو ورکولو وروستو, feeding مطلب یو چاته چې څه ورکوي د خوراک دپاره, دې دپاره بیا feeding لفظ استعمالیږي. He began, هغه پیل کړه, هغه شروع کړه, retelling, یو ځل بیا ویل, his fourth journey, خپل څلورم سفر. مطلب خپل ملمنو ته د خوړو ورکولو وروستو هغه یو ځل بیا د څلورم سفر باندې خبرې کول پیل کړي. The gains I made. gains دلته وایي دولت ته. هغه څه چې کوم تا سره وي او تا جمع کړي یا دې ګټلي نو هغې ته gain وایي. صحیح ده, gains. The gains I made. دولت چې کوم ما جوړ کړی و from the third journey, د دریم سفر څخه, were not able مطلب چې کافی نه و یا دومره لیاقت نه درلودو to keep me from the sea, چې ما د بحر نه وساتي یا د سمندر څخه ما وساتي for long, د ډیر وخت دپاره. مطلب دا دی چې کم دولت ما د دریم سفر نه جوړ کړی و هغه دومره زیات نه و چې ما د سمندر نه یو ډیر وخت دپاره په کور باندې وساتي. So no, I went to Basra. زه بصره ته لاړم again, یو ځل بیا, and boarded a ship, او کشتۍ ته وختم. board مطلب ختل. We sailed, منګه کشتۍ بوتله, from port to port, د یو بندر نه بل بندره پورې. Our business was profitable, او زمنګه تجارت یا زمنګه کاروبار چې کوم ګټور و. profitable مطلب ګټور, چې کوم کې تا ته منافع یا ګټه کیږي. But then, مگر بیا, one day, یوه ورځ, we were caught, منګه اونیولی شو. caught مطلب اونیولی شو. in a hurricane, په یو سمندري طوفان کې. hurricane وایي سمندري طوفان ته کوم چې په سمندر کې راشي. The captain could not save the ship. کپتان کشتۍ بچ نه کړی شوه, and it reduced to tatters, او دا ټوټې ټوټې شوه. صحیح ده. tatters مطلب دلته یو شیز داسې عمل ته وایي چې کله ته یو شیز په ډیرو برخو کې داسې ټوټې ټوټې کې, نو دې عمل ته بیا موږ tatter وایو. somehow, خو په یو ډول باندې, په یو صورت باندې, we drifted, موږ راووتو. drift مطلب دلته راوتل یا غاړې ته کېدل. ashore مطلب ساحل, د سمندر غاړه. on a strange land مطلب دا دی چې په یو عجیبه ځمکه باندې. strange land وایي عجیبه ځمکې ته, چې په یو صورت باندې یا په یو ډول باندې په یو عجیبه ځمکې باندې موږ د سمندر ساحل څخه چې کوم دی دی خوا موږ راووتو. there, هاغلته, we found, موږ ومینده, a fine house, یو ښایسته کور یا یو ښه کور. The gate was opened, دروازه کولاوه وه, and many men came out, او ډیر سړي ته راووتل. These men, دغو سړو, did not speak, نه ویله our language, زمنګ ژبه. لکه د کم کور نه چې سړي راووتل, دغو سړو چې کم دی زمنګ په ژبه باندې خبرې نه کولې. They gave us a warm welcome, دی منګ ته ښه راغلاست وویل, and took us, او منګ بوتلو, inside, دننه, to see, چې وینو the king, بادشاه. لکه دی بهر راووتل او منګ ته ښه راغلاست وویل, او بیا منګ دننه بوتلو چې باچا سره ملاو شو یا باچا وینو. We believed, منګ باور وکړو, that we had been fortunate, چې منګ بختور وو. fortunate مطلب بختور. The king was even warmer, دغه بادشاه هم ډیر ښه نرم مزاجه انسانو. He asked us, هغه موږ ته وویلې, to sit down, چې کینئ, and we were served good food, او ښه روټۍ یا ښه ډوډۍ زموږ لپاره تیاره کړې شوه. We charmed, دلته دا charm لفظ دی, charm,
چوم دا هغه عمل ته ویلی کیږي کله چې ته یو خوراک کوې او د هغه خوراک څخه ستا د خولې نه اوازونه راځي نو دغې عمل ته بیا چومپ وایي. تاسو به کتلي ډېر خلک چې کله هغه ډېر زیات وږی یا ډېر وخت لپاره هغه څه خوړلي نه وي هغه یودم په هغه شیز باندې حمله وکړي او هغه سره کم ته خوراک کوي نو دغې عمل ته بیا چومپ وایي. We chomp and ate like animals. منږ د زناورو په څیر یا د زناورو په شان چې کوم دی منږ خوراک وکړو. Because ولې چې it had been long ډېر وخت شوی و since د څه وخت نه we had some food چې منږ یو څه خوړلي وو. And our kind hosts did not mind. میلمه ته ګیسټ وایي او کوربه ته چې کوم دی هوسټ وایي. څوک چې ستاسو خاطرداري کوي نو هغه ته بیا هوسټ وایي. صحیح ده؟ کوم ته چې موږ پښتو کې کوربه وایو. صحیح ده؟ لکه زموږ کوربه چې کوم دی our kind hosts زموږ مهربان کوربه چې کوم دی did not mind دغې بده ونه منله. I on the other hand او بل طرف ته زه had no intention هیڅ زما اراده نه وه of behaving like them چې د دوی په څیر یو څه سلوک وکمه یا حرکت وکمه. behave مطلب د یو چا په شان دی حرکت کول یا سلوک کول نو دی ته behave وایي. صحیح ده؟ behave. sitting quietly په خاموشۍ سره ناستم I understood زه پوه شم that we had been fallen چې منږ راغلي یو. دلته فال اصل کې معنا چې کوم دی د دې د غورځېدل نو دلته پلاس دلته چې کوم دی فالن مطلب دی ورتلل. صحیح ده؟ in the hands پلاس باندې of cannibals د ادم خورو. صحیح ده؟ څه وایي دلته چې I understood زه پوه شم that we had been fallen چې منږ ورغلي یو into the hands پلاس باندې of cannibals د ادم خورو لکه منږ د ادم خورو پلاس باندې ورغلي یو. they were fattening us up. fattening وایي چاغولو ته غټولو ته. دی منږ غټولو دی منږ چاغولو to eat us later د دې دپاره چې منږ بیا وروستو وخوري. after the meal د روټۍ وروستو we were kept like cattle منږه د څارویو په شان باندې چې کوم دی منږه ګیر کړو یا وساتلو. cattle وایي څارویو ته. most men ډېرو سړو lost their hopes د خپل امیدونه د لاسه ورکړل حوصلې د لاسه ورکړې of escape د تښتېدلو. but I did not خو ما داسې ونه کړل. one day یوه ورځ when we were let out کله چې منږه بهر وباسلی شو for grazing د سرولو دپاره. ګریز وایي سرول یو چاته یو خوراک ورکوي یا څارویو ته نو دې ته بیا ګریزینګ وایي. I saw ما وکتل that the old shepherd یو زوړ شپونکی who was in charge of us کوم چې په منږ باندې مسؤل یا د چا په حواله چې منږ وو would not mind هغه دا بده ونه منله if I escaped که چیرې زه وتښتم. so no I did ما د هغې ځینه چې کوم دی تېښته وکړه. quickly په چټکۍ سره یا په تیزۍ سره I found ما ومینده ما پیدا کو a road یو سرک and walked او دغه باندې چې کوم دی زه روانم او روانم. soon ډېر زر I came to a city زه یو ښار طرف ته رالمه یا زه یو ښار ته رالمه. I quickly ما په چټکۍ سره found ومینده a band of travelers د مسافرو یوه ډله. band وایي ډلې ته او travelers وایي مسافرو ته. and joined them او زه د دوی سره شریک شومه. they asked me دی زما نه پوښتنه وکړه my name زما نوم and where I was from او زه د کوم ځای نه یمه یا زه د کوم ځای سره تعلق لرم. دی زما نه چې کوم دی دا هر څه پوښتنه وکړه. I truthfully answered ما په رښتیا سره دی ته ځواب ورکړو. truthfully په رښتیا سره. and told them او دی ته مې وویلې that I had just escaped چې ما همدا اوس چې کوم دی تېښته وکړه د cannibals farm د ادم خورو لزینه. فام چې کوم دی فام څه ته وایي؟ فام اصل کې یو داسې ځای چې هلته یو څه ساتلی کېږي د یو څه خیال
پکې ساتلی کېږي د یو شیز یا د یو کس، نو دی ته بیا موږ فام وایي. اصل کې ورته دی ته موږ پټي ورته هم ویلی شو. صحیح ده. نو دلته دا وایي چې I had just escaped. زه هم دا اوس را وتښتېدلم د cannibals farm، د ادمخورو د ځینه. They marveled at my escape. marveled وایي حیرانتیا ته. They marveled. دی حیرانه شو at my escape زما په تیښته باندې. and promised او ژمنه یې وکړه او واده یې وکړه to introduce me چې ما به معرفي کړي to their king خپل بادشاه ته. soon ډیر زر we reached their city. مونږ د دی ښار ته ورسېدو. I was amazed. زه حیرانه وم at the beauty of the city. د ښکار په ښکلا باندې. at the beauty of the city مطلب د ښار په ښکلا باندې. but strangely مگر په حیرانتیا سره the people of the city د دغه ښار خلکو did not have saddles. دی زینې یا پارسنګ نه درلودل. I was introduced. زه معرفي کړی شم to the king بادشاه ته and he received me happily. او هغه په خوشحالۍ سره زما استقبال وکړو. received مطلب دلته استقبال کول. I told him my story. ما هغه ته خپله کیسه وکړه and the king was amazed at it. او بادشاه په دې باندې ډیر زیات حیرانه شو. He asked me. هغه ما نه پوښتنه وکړه what I used to do in Baghdad. چې بغداد کې به ما څه کول، څه کار به ما کوو. and I told him او ما هغه ته وویلې that I was a merchant چې زه یو تاجر یا یو کاروباري سړی وم. then I told him بیا هغه ته ما وویلې that I would like چې زه غواړم to set up چې شروع کړم a business یو کاروبار دیر دغلته. I explained ما وضاحت وکړو the idea د یو خیال of saddles د دغه زینو یا د دې پارسنګ to the king بادشاه ته. مطلب چې بادشاه ته ما د دغه زینو د خیال وضاحت وکړو. The king was amazed. بادشاه چې کوم دی حیرانه شو and asked me او ما ته وویلې to make one چې یوه زینه جوړه که. I quickly found ما په چټکۍ سره پیدا که یا مې ومینده a clever carpenter یو هوښیار نجار یا یو هوښیار ترکاڼ. کارپینټر ترکاڼ کوم چې د لرګو کار کوي، د لرګو نه څه جوړوي، هغه ته موږ نجار هم ورته وایو په پښتو کې او ترکاڼ هم ورته وایو. and had him make the frame او هغه چې کوم دی ما ته د دې دغه فریم یې جوړ کو. the king liked بادشاه چې کوم دی خوښ کړو د سیډل د غزینا and I set up a business او ما کاروبار شروع کو. all kinds of people هر قسمه خلک ordered the product د دغه شي دپاره چې کوم دی ماته امر راکه او ماته ویلې چې جوړې که، یو اډر یې راته راکه د څه شي د دې زینو. لکه هر قسمه خلکو چې کوم دی د دې زینو جوړولو دپاره چې کوم دی ماته اډر راکه. then one day او بیا یوه ورځ the king told me بادشاه ماته وویلې that I had greatly helped him چې ما ډیر په خوښۍ سره چې کوم دی د مدد مې وکړو and his people او د هغه د خلکو. as a reward او د انعام په توګه باندې he had found a wife for me د زما د پاره چې کوم دی یوه میرمنه او یوه ښځه لیدلې وه. I was married the year after او بیا په هغې کال وروستو زما واده وکړی شو. everything was fine هر څه ډیر ښه. then one day بیا یوه ورځ the neighbor's wife passed away د همسایاو کې د یو سړي ښځه مړه شوه. passed away مطلب مړه کېدل او neighbors وایي همسایا ته. then I learned بیا ما ته معلومه شوه that in this city چې په دې ښار کې if the man dies چې کله سړی مړ کېږي first اول his wife is buried with him د هغه ښځه د هغه سره ښخېږي. بری وایي خخولو ته. and if the wife dies first او که چیرته ښځه اول مړه کېږي the husband is buried with him نو بیا خاوند چې کوم دی د هغې میړه د هغې سره ښخېږي. I watched ما وکته the women ښځې dress his wife چې د ښځې in the finest clothes په ډېرو ښو جامو کې چې کوم دی جوړه کړم. I saw them
ما دی وکتل ټیک د مین and his wife چې دغه سړی او دغه ښځې چې کوم دی بوتل on their last journey په آخرینی سفر باندې together یو ځای. When all was done کله چې هر څه وشو I asked a person ما د یو نفر څخه پوښتنه وکړه if the same was applicable to me چې آیا ما سره به هم داسې کیږي. They assured me that it was او دی ما ته یقین راکړ چې هم داسې به کیږي. I came back زه بیرته رالمه and lived happily او د خوشحالۍ سره مې خپل ژوند کوو but soon خو ډیر زر my wife took to an illness زما ښځه چې کوم دی ناروغه شوه and passed away او د دنیا څخه لاړه یا مړه شوه. When the doctor announced her death کله چې ډاکټرانو یا طبیبانو د دې د مرګ اعلان وکړو death وی مرګ ته او announced وی اعلان کول. The soldiers came دغه عسکر چې کوم دی دغه اسپایان رالل and took me او زی ونیولمه او ځان سره بوتلمه. صحیح ده. They buried us together دوی منګه یو ځای خښ کړو. I was given few pieces of bread وی ډوډۍ ته I was given ما ته راکړی شو few pieces یو څو ټوټې of bread د ډوډۍ and a jug of water او یو جگ اوبه. I remained between the bodies for don't know how long. I remained زه پاتې شوم between the bodies د دغې مړو خلکو سره for don't know نه پوهېږم how long تر څو پورې. Among the dead and decaying bodies among the dead مړه او decaying bodies مطلب کم چې خراب شوي. Among the dead and decaying bodies among وی په منځ کې dead and decaying bodies د مړو خلکو په منځ کې I found ما اومیندله old treasure یو زړه خزانه and jewels او جواهرات. I instantly collected them ما فوراً دا راغونډ کړل. instantly وی فوراً او collect وی غونډولو ته. But what use was it in that dark place خو په هغه توره تیاره کې دا زما د هیڅ استعمال نو. I wondered ما فکر وکړو. Then a few days later او بیا یو څو ورځې وروستو I heard scurrying sounds ما د خلکو د چلیدلو اوازونه واورېدل. scurrying مطلب چې داسې ته د ځمکې لاندې او د ځمکې د پاسه څوک ځي راځي او هغه کم اوازونه ته اورې هغې ته scurrying sounds وایي. A dog perhaps a fox a dog یو سپی perhaps شاید a fox یو ګیدړ but I didn't care خو ما هیڅ پروا ونه کړه because ولې چې I was fixated زه اختومه یا زه بوختومه on the thought په هغه سوچ باندې that if it could get in که چیرته دا د ننه راشي I could get out نو زه به بهر لاړ شم. I followed the sounds ما د دغه اوازونو تعقب وکړو with the fortune د هغه دولت سره I had collected کوم چې ما راغونډ کړی و. Soon ډیر زر the hole opened up on a seashore hole وی سوري ته opened up کلاو شو. open مطلب opened up دلته معنا لري چې پاس طرف ته کلاو شو پورته طرف ته on a seashore د سمندر په غاړه باندې and it was just my luck او دا زما قسمتو that I found a ship چې ما یو کشتۍ وموندله and the ship's captain welcomed me warmly او بیا د کشتۍ کپتان چې کومو د ډیر په ښه سلوکۍ سره ما ته ښه راغلاست وویلې. I had become homebound once again یو ځل بیا ما ته د خپل کور یاد راغی. homebound مطلب چې کله ته د کور نه لري او ته کور یادوي نو دې ته بیا homebound وایي. once again یو ځل بیا and I swore او ما قسم وکړو never to venture out چې بیا به کله هم بهر ته نه وځم همت به نه کوم on the oceans د سمندر کې again یو ځل بیا. صحیح ده سوی چې ما قسم وکړو چې بیا به زه کله هم په سمندر ته د تلو لپاره به همت یا حوصله به زه نه کوم. The sailor finished د کشتیوان کیسه ختمه کړه. He gave the porter د مزدورکاری ته چې کم دی ورکړل 100 dinars 100 دیناره and invited him again او یو ځلی بیا چې کم دی بلنه ورکړله د 5مې کیسې لپاره.
نو دا وه څلورمه کیسه. د دې نه مخکې موږ 3 کیسې ویلي، که چېرته تاسو هغه نه وي کتلي نو په ډسکرپشن کې ما د کیسو لینک ورکړی دی، هغه در سره تاسو وګورئ نو تاسو به بیا په دې باندې پوه شئ. د دې نه زموږ مطلب انګلیش زده کول دي په اسانه توګه باندې. که چیرې یو ورور یو خور غواړي چې زه د ګرامر په توګه نه یادوم او زه د کیسو په توګه باندې یا د کیسو په لاره باندې چې کوم دی زه انګلیش زده کول غواړم، نو دا کیسې اورېدل د هغه دپاره ډېر مفید او بهترینه لاره ده. نو د دغه کیسو په لارو باندې چې کوم دی بیا موږ ډېر څه داسې ښایسته ورډزونه، وکیبلري او داسې ښایسته جملې چې کوم دی په کیسو کې استعمالیږي هغه موږ زده کولی شو. نو امید ده چې کیسه به تاسو خوښه کړې وي. که خوښه کړې وي نو په کمنټ کې چې کوم دی د خپل احساس او اظهار تاسو وکئ، او بیا هم که څه ګیله یا څه سوال لرئ نو تاسو په کمنټ کې زما نه تپوس کولی شئ. که چینل هم سبسکرایب کړی نه وي د سره سبسکرایب کړئ او د خپل خپلوانو سره او د نورو ملګرو ټولو سره چې کوم دی شیر کړئ چې کوم انګلیش په اسانه توګه او په مورنۍ ژبه پښتو ژبه کې چې کوم دی زده کول غواړي. تر بل ویډیو پورې د ځان خیال ساتئ. په الله مو سپارم. wish you all the very best. د الله په امان.